تصویر په حق لګر ته سو وایم زه به د دې تصویر په حق لګر ته سو وایم بعضې خبرې تصویرونه بس پخپله کوي او قدرمن لیدونکو وایي چې احساس که لږ هم راژوندی شي ته به هر څه وینې احساس که لږ هم راژوندی شي ته به هر څه وینې دا خار نهر دی بس خو هر سړی خو سوال نه کوي قدرمن لیدونکو دا مهال تاسو ګورئ لیدونکو زه به نور څه وایم د شعر نه به تاسو ته واضح معلومه شوې وي چې بعضې تصویرونه پخپله خبرې کوي لیدونکو احسان الله فاروقي یم د فلاح پروګرام سره لیدونکو لکه څنګه تاسو ته پته ده چې معاشره یا د معاشرې چې کوم غریب خلک دي د کومو ستونزو نه تېرېږي یا زمونږ چې د کیمرې په سترګه باندې تاسو ګورئ دا کومې خویندې چې مونږ سره ناستې دي زمونږ مورکۍ ده چې مونږ سره دلته ناسته ده چې د کومو حالاتو نه تېرېږي د کیمرې سترګه تاسو ته په خپله خبرې کې ولیدونکو ستاسو تر منځه به دیوال نه جوړېږم چې کوم حقایق دي کومې رښتیا خبرې دي به زمونږ د دې مورکۍ نه واورو قدمونو چې د دوی څه غوښتنه ده او شتمنو خلکو نه څه غواړي او یا شتمنو خلکو ته دوی په کومو نگاه باندې ګوري نو ولیدونکو موږ سره اوسئ مرکه لکه مونږ واورېدل د کلي د دې خلکو نه چې ستاسو داسې خاوند یا بچي ډېر زیات د بیماریانو نه تېرېږي څه داسې مسلې مسایل دي درته مونږ خو چونکې د کور د ویډیو لیدله لیدونکو ته به څه خواست کوي او څه غوښتنه به ترې کوي دا غوښتنه هم ده چې لږ داسې چهره که چې مونږ دا دارو مارو یو شاګر چا ته وکړو غوره د هغه پیدا شي نو به څه وکړو خدای هم شتره وي او د کلی د دې خلکو نه مونږ واورېدل چې خاوندې بیمار دی څه بیماري ده ورته دا بیماري ده چې د معده کې زخم دی پریشن دی نور دغسې د اعصابو تکلیف لري او چونکې مرکۍ مونږ خو ولیدل چې د دې کور تصویر نه خو واضح معلومېږي ستاسو ته بدني څه داسې مسلې مسایل مسالې دا دي چې ګورې معذوره وي غټې تبندي ده نورې بیماري زړه بیماري مه ده په ډاکترانو قرضدار وي څوک سره دومره مرسته هم نه کوي کور ګټې وټې دغه یو وړوکی زوی مدې کرا وړي خوړلې مې ته ناست د خدای در او بچي څو بچي لري درېمه زامن دي دوه مومیاري دي سبقونه سکولونه وایي نه یو شی هم نشي ویلی مې هر څه مرمان دي چې په ویې خو ته ویې ویلی که نه شي څه به وکړي جان سره مشه مرش مرجان س تصویر خو چونکه موږ ولیدلو څه مسلې مسایل دي ته دا چې کومه موږ سره دلته خزانه ستاسو سره مرکې ده هاو ته په خپله څه کار وزار کوي زه خپل بالش پلش کار کوي په هنګو بازار کې د کور څه مسلې مسایل دي آیا د کور چې کوم ماحول دی ستا د پلش په دې پیسو باندې د کور د ماحول چلیږي نه والا استاد پیل خلکو چې یو شی ته دغه کې بل شی ته دی چې کور ته یو شی راوړې بیا بل شی دی او پلار دې څه کار کوي پلار مو دغه هسپتال کې مزدور هسپتال کې کار کوي مخکې کا اوس ناروغه ده په کټ پروت
د پلار سره بیماری هغه پرشر وکړه دی او ټي وی ته را کړی دا او بل ګردو بیمار هم دی زخم دی ورکی څه پیغام لري شتمن خلکو ته دا پیغام دی چې بس لږ د غریبانو پوښتنه ده کوي او د خلکو سره د مرستې کوي د غریبانو سره څو ورونه خویندې لري درې ماشومان سبق وایي لا اوجي سکولونه وایي نه جي څه وس لرو جي په وایي سرنا شریفی و تو رید کلی و مشری چه احساسات لاری داسی غریبان چه کم دا دی خلکو دی جون پا حوالی بسوایی پا کلی کی چونکه یو مشری در زمورانی دی در بانده وو خو چونکه هر یو پختون هر یو انسان بزوه چه انسان تور کنی ستاسو بزاد چه احساسات دی اشتمام خلکو نبا دا داسی خلکو دا بارت سو مختلی کنی بسم الله الرحمن الرحیم دا دی خواهون کشور نمیگی دا خپلم ډیر ضعیف دی کمزور دی کاش کې چې اوس وای بازار ته لاړ دی چېرته هسپتال ته ګمان کوم لاړ دی مریض و او دا خوراکي غریبه خوشحاله ده معذوره ده ډیره کمزوري دي د اقتصاد د وجې نه دغه ماشوم چې د دې وخت مزدوري نه دی د وخت تعلیم دی چې تعلیم وکړي خو د ډېر مجبوریت په اساس باندې دا بازار کې پارش کې 50 روپۍ راوړي کوته خو د هغې باوجود د دویانو او د شیانو په حساب باندې دا مجبورېږي نو بیا هم موږ دوی ته په جمعیت کې چاندې هم کړي دي او دلته دا خوار ګاونډیان ورته کله ترکاري او شیان نیولي ورته زه بیا هم خلکو ته وایم چې داسې خلکو سره کومک وکړي او دوی سره مرسته وکړي ځکه چې دوی مرسته بندو جو چلیږي همداسې نهشي چلېدی صحیح ده د دې کلی خلکو خو چونکې تاسو خبرو چې د کلی خلک ورسره مرسته کوي زموږ ډېر داسې عام عوام کې حکومت نه زه نه وایم چونکې عام عوام چې کوم دی زموږ ډېر داسې شتمن خلک شته دي که هغه په بهر ملکونو کې دي هغه خلکو ته به څه پیغام لري نو هغه خلکو ته چې په بار کې کوم خلک دي چې هغوی دوی سره مرسته وکړي موږ خپله موبایل نمبر یې ورته ورکړو د بچي موبایل نمبر یې ورته ورکړو چې هغې نمبر سره ولېږي ویزې حتی دوی پورې د خپل کلي خلکو نه هم غوښتنه کوو چې دوی داسې خلکو سره مرسته وکړي هر سړی د خپلو ګاونډیانو سره مرسته وکړي د هغوی سره یو څه امداد وکړي ځکه چې غریبان خلک چې دي د مالدارو خلکو په امداد او په دغه باندې رسېږي او د مالدارو په دې خلکو باندې غاړه بنده ده که دوی سره مرسته ونه کړي د هغوی غاړه بنده ده د الله جل جلاله په نیز باندې به نیولي ده که د هغې پیسو کې چې دی د دې خوارانو غریبانو حق دی چې ورته ولیکي ما خپله د دې خلکو لیستونه او عکسونه ما حتی اخیستي یونیسیر ته هم لیږلي دي افغان کمیشنر ته هم لیږلي دي چې داسې خلکو سره مرسته چې د یونیسیر طرف نه وي که د حکومت طرف نه وي او که د مشتمنو خلکو طرف نه وي باید مرستې وشي یوازې دا نه زموږ سره په دې کیم کې نور داسې ډېر خلک د همدوی په شکل باندې شته دی چې هغه معذور دي او غریب دي او کمزوري دي او هغوی نشي کولی چې د خپل کور اقتصاد په خو باندې ودرې بچو تعلیمونه یې پاتې دي او ډېر مجبور دي قدرمنو زمونږ پیغام همیشه د پاره لیدونکو مرسته مرسته زمونږ د ژوند مقصد خاص کر د پښتون نو وایم چې زمونږ مقصد هغه مرسته جوړ شوی دی اروخات امیر محمد صاحب وایي چې په ګل د ګل گزار حرام دی مال شرم راځي په ګل د ګل گزار حرام دی مال شرم راځي او زما مذهب د احترام دی مال شرم راځي او هغه لمدې پانی راټولې کړي ډوډۍ پخې کړي خدای په غور دی تور ماخام دی مال شرم رام مال شرم راځي او امیر دې حالاتو څه کانه په ما وکړلې زما حالاتو ته دې پام دی مال شرم راځي قدرمنو لیدونکو کا یو طرف ته غوښتنه کوم نو چې کوم پښتانه روایت دي رسم او رواج دی هغه مې روح پایمال کوي او که بیا پښتنه نه کوم نو بیا داسې حقدار خلک چې په موږ باندې حق ته
دې خلکو هغه د حق نه پاتې کیږو. نو لیدونکو صرف به د فلاح د خپرونې په هکله به زه د دې په وساطت سره به چې کوم شتمن خلک دي هغوی نه به زه د داسې خلکو دپاره غوښتنه وکړم، خواست به ورته وکړم چې د داسې خلکو چې کوم حقدار خلک دي، همدا حقدار خلک دي د کیمرې په سترګه باندې تاسو ولیدل، د دوی خلکو هم تاسو ته سترګې دي لیدونکو. نو دا خلک هغه اګنور کول ورته وایي چې اګنور کول نه دي پکار، چې کوم هغه زیات تر مدد نه کیږي، نو کم از کم چې هغه اسلام فرایضو مطابق چې کوم زکات دی نو پکار دی چې هغه دې خلکو سره وشي. نو لیدونکو د دې خلکو د ژوند هغه پایه به ورباندې روانه شي. د یو بل پروګرام پرې درنه غواړو اجازت قدمونه چرته چې وایي خاد آباد بریلی مې غواړم په لوی چختر مسوارم د لوی علاقه باندې. نساسو نسوسو بس حسی جون تمام شو، نساسو نسوسو بس حسی جون تمام شو، نخوب شو نچلنگ شو نیار گل اندام شو، نخوب شو نچلنگ شو نیار گل اندام شو، نساسو نسوسو بس حسی جون تمام شو، نساسو نسوسو بس حسی جون تمام شو.